امریکایی او ناتو ځواکونو تایید کړه چې د امریکا د سمندري ځواکونو دوه تنه پرسونل د جمعه د وزیر رئیسی په لوګر کې بدرکه شوي دي. د امریکا د وسلوالو ځواکونو لوی درستیز سمندري ستر جنرال مایک مولن وایي د عسکرو د موندنې لپاره پراخ عملیات روان دي. مطمئنن زموږ پاملرنه دې ته ده چې د تل په څیر هر هغه څه چې په واک کې یې لرو ترې استفاده وکړو تر څو هغه څوک چې یرغمل کیږي او یا هم وژل کیږي بیرته د امریکایانو لاسته ورشي، نو موږ دې ته پوره متوجه یو. افغان چارواکي په دې باور دي چې د دوو بې درکه شوو امریکایي سرتیرو له جملې څخه یو یې وژل شوی دی. د لوګر ولایت ویان دین محمد درویش نن وویل د جمعې د ورځې په ماسپښین کله چې د ائتلافي ځواکونو عسکر بې درکه شول، د لټونې عملیات د شنبې د ورځې په څلورو بجو پیل شول چې لا تر اوسه روان دي. په دې ترڅ کې پرون د طالبانو ویان ذبیح‌الله مجاهد اسوشیتد پرس ته په تلیفون کې وویل چې دغه دواړه عسکر هغې سیمې ته چې د دوی تر کنټرول لاندې وه راغلي وو او په ډزو کې یو امریکایي عسکر ووژل شو او بل ونیول شو. لبلې خوا په ټول لوګر کې پر امنیتي پوستو باندې د امریکایي عسکرو واکسونه زړول شوي دي. د راپورټونو له مخې په افغانستان کې تاوتریخوالي په داسې حال کې زور اخیستی چې امریکا غواړي د پلان سره سم د راتلونکي کال په جولای کې د یو شمېر ځواکونو په ویستلو پیل وکړي چې دې کار یو لړ اندېښنې رامنځته کړي. خو د امریکا د وسلوالو ځواکونو لوی درستیز مایک مولن وایي د امریکا متحده ایالات د جولای په میاشت کې د وتلو په لور نه وردانګي. مطلقا برعکس، موږ به په جولای کې همدلته ووسو او موږ به په 2011 کال کې له جولای وروسته هم دلته ځواکونه ولرو. مایک مولن وایي چې زیات شمېر قواوې په دې حساب بوختې دي چې دغه عسکر پیدا کاندي. عارف عثمان زوی، آشنا تلویزیون، واشنگټن.